advanced Excel patham draski hoye chisar anga kavale shu le tabular data na dependent drop down generate kru. Patir draski mohum pa dependent list or drop down maane kar kadu. Khohal tarat da data the matrix table pa shakil rakal chewa. Padir draski hoye chikachir ta pada ka kisam maane tabular data bhi. Bia ba dependent drop down sa kisam generate kru. Padir sil ki gore maar ta da de province column na unique values rakhishti di. او په دې سل کې غواړم چې کچیر ته دلته غزنی انتخاب کړم بیا د راته د غزنی مکمل لیست راکی او که خوست انتخاب کړم بیا د راته د خوست مکمل لیست راکی که پکتیا انتخاب کړم بیا د راته د پکتیا لیست راکی او که پکتیکا انتخاب کړم بیا د راته د پکتیکا مکمل لیست په دې سل کې د ډراپ ډاون په شکل راکی نو په دې سل کې ورته هم چې مساوی د افسیټ فنکشن راخلم Offset function باندې مو د advanced Excel په دریم درس کې په تفصیل سره کار کړو پرفرنس کې ورته دا سل انتخاب کړم F4 بٹن پس کې کاغم چې لاک شي کوم ورکوم پر روز ارګومنټ کې ورته د میچ فنکشن راخلم په میچ فنکشن باندې مو د انټرمیډیټ ایکسل په 25 او 26 درس کې تفصیل سره کار کړو لوک اپ ویلیو کې ورته دا سل انتخاب کړم F4 بٹن پس کې کاغم چې لاک شي کوم ورکوم لوکا پاری کی ورته د پروینس کالم مکمل انتخاب کړم F4 بٹن پس کې کاغم چې لاک شي بیا کوم ورکوم او په میچ ټایپ کې د ایگزیکټ میچ لپاره صفر راخلم قوس بند کوم په کالم ارګومنټ کې ورته چې په همدې کالم کې پاتې شه ځکه ما شروع هم د همدې کالم نه کړی دا نو صفر ورته ورکوم کوم د هایټ ارګومنټ بیا غواړم چې ډینامیک وي مطلب کدل ته چیرته ورته غزنی انتخاب کړم نو غزنی چې هر څو ځل دلته تکرار شوی هماغه تعداد دی راته په دې هایټ ارګومنټ کې روباسي نو د کاونټ اف فنکشن ورته راخلم په کاونټ اف فنکشن باندې مو د انټرمیډیټ ایکسل په دوهم درس کې په تفصیل سره کار کړو په رینج کې ورته همدا د پروینس کالم بیا انتخاب کړم F4 بٹن پس کې کاغم چې لاک شي کوم ورکوم او په کرایټیریا کې ورته دا سل انتخاب کړم F4 بٹن پس کې کاغم چې لاک شي قوس بند کاما او په ویت کې ورته یو ورکوم ځکه زما مکمل ډیټا په همدې یو کالم کې ده قوس بند انټر کور دې نه ایرر راته راک کچیر ته په دې سل کې ورته غزنی انتخاب کړم ګوره دلته وراته د غزنی لومړنۍ ویلیو راواسي دا اصلا دلته د غزنی مکمل لیست راخسته ده خدا چې ایکسل دا مکمل لیست په یو سل کې نسی ځای پر ځای کولای نو همدې خاطر راته صرف لومړنۍ ویلیو راخسته ده په همدې سل کې یو ډبل کلیک کوم دا مکمل فنکشن ورته انتخاب کړم د F9 بٹن پسې کې کاغم ګوره د غزنی مکمل لیست راته د اری په شکل راخسته ده په فرمولا ایوالویشن باندې مو د انټرمیډیټ ایکسل په اتم درس کې په تفصیل سره کار کړو کنټرول زیټ دا مکمل فنکشن به کاپی کړم کنټرول سی اسکیپ بٹن کې کاغم په ډیټا ټیپ کې ډیټا والیډیشن باندې کلیک کوم دانی ویلیو پر ځای ورته لیست انتخاب کړم او په سورس کې ورته ویم چې مساوی او ماغه فنکشن ورته پیسټ کړم کنټرول وی په ډیټا والیډیشن باندې مو د ایکسل بیسکس پاتم او نه هم درس کې په تفصیل سره کار کړو اوکې اوس ګوره دلته مې ورته غزنی انتخاب کړی ده نو په دې سل کې وراته د غزنی مکمل لیست ډراپ ډاون په شکل لاويشتي کچیر ته ورته په دې سل کې خوست انتخاب کړم بیا وراته د خوست مکمل لیست د ډراپ ډاون په شکل لوباسي او کچیر ته ورته پکتیا انتخاب کړم بیا وراته د پکتیا لیست ډراپ ډاون په شکل لاکی او که پکتیکا ورته انتخاب کړم بیا وراته د پکتیکا مکمل لیست ډراپ ډاون په شکل لاخلی په اخر کې په دې زیاتی مثال باندې کار کو په دې سل کې مرتدا د سیلز او پروفیټ ویلیوز د ډیټا والیډیشن په واسطه راخېشتې او په دې سل کې غواړم چې کشیر ته دلته ورته سیلز انتخاب کړم دلته دی راته د دې پروینس د دې ډیسټریکټ د سیلز اماؤنٹ راکی او کچیر ته ورته پروفیټ انتخاب کم بیا دی راته د پروفیټ اماؤنٹ راوباسي لومړی ورته د سیلز او پروفیټ د پاره ډمی نمبرز راواخلم نو د دې د پاره چې دا مکمل عدد په یو ځل راواخلم د رینج فنکشن کاروم د رینج فنکشن به راته د صفر او یو ترمنځ یو رینډم نمبر راوباسي اصل په دې سل کې کزور ته ویم چې رینج د رینډ فنکشن ګوره هیڅ ارګومنټ هم نه لري ډایرکټلی ورته ویم چې قوس بند دا ګوره که زه انټر کم د صفر او یو ترمنځ یو رینډم نمبر راته راکړ
او دا نمبر هر کله چې تاسو د F9 بٹن کې کاږئ ګورې دا به ورسره په خپل اپډیټ کیږي او یا که په کوم سیل کې چینجز راوړئ بیا به هم دا عادت په خپل اپډیټ کیږي مثلا په دې سیل کې که زه یو دوه درې ولیکم انټر ګورې دا عادت به ورسره په خپل اپډیټ کیږي کنټرول زیډ وهم بیا به هم دا عادت اپډیټ کیږي که وغواړم چې د صفر او درې سوه تر منځ یو رینډم عادت دې راته راکړي په همدې سیل کې یو ډبل کلیک کوم په اخره کې ورته یو اسټرس ورکم درې سوه انټر اوس ګورې د صفر او درې سوه تر منځ به راته یو رینډم عادت راوباسي او همدارنګې که غواړی چې د اشاریه دې ورسره نه راخلي په همدې سیل کې یو ډبل کلیک کوئ د رینډ فنکشن نه مخکې ورته د اینډ فنکشن ولګوئ د اینډ فنکشن د انټیجر دپاره استعمالیږي او په اخره کې ورته وایي چې قوس بند انټر ګورې صحیح عادت یې راته راکړ دا عادت به ورته واپس ډیلیټ کړم د سیلز مکمل کالم ورته انتخاب کړم مساوي اینډ فنکشن راخلم رینډ قوس بند اسټرسک درې سوه ورکوم بیا قوس بند او د صرف انټر پر ځای د کنټرول او انټر بټن یې کیکاږم ګورې مکمل صحیح عادت یې راته وویسته همدارنګې د پرافټ دپاره د پرافټ مکمل کالم انتخابوم مساوي د رینډ بټوین فنکشن راخلم د رینډ بټوین فنکشن په واسطه ورته ویلی شو چې د دې عادت نه تر دې عادت پورې رینډم نمبرز راته راکړه مثلا په باټم کې ورته 50 ورکوم کاما او په ټاپ عادت کې ورته سل ټایپ کوم قوس بند او د صرف انټر پر ځای د کنټرول او انټر بټن یې کیکاږم ګورې دلته به راته د 50 نه تر سلو پورې صحیح عادت راوباسي اوس ورته په دې سیل کې وایم چې مساوي د ایف فنکشن راخلم په ایف فنکشن باندې مو د ایکسل بیسکس په دوهم درس کې په تفصیل سره کار کړی وو په لاجیکل ټیسټ کې ورته وایم چې کشیر ته دا سیل مساوي شي له سیل سره کاما ورکوم او په ویلیو ایف ټو کې ورته د سم پروډکټ فنکشن راخلم په سم پروډکټ فنکشن باندې مو د اډوانسډ ایکسل په دوهم درس کې په تفصیل سره کار کړی وو پاری ون کې ورته چې قوس شروع کچیر ته د پروینس کالم ای فور بټن پس کې کاغم چې لاک شي مساوي شي له دې ویلیو سره قوس بند اسټرسک بیا قوس شروع کچیر ته د ډیسټریک کالم ای فور بټن پس کې کاغم چې لاک شي مساوي شي له دې ویلیو سره قوس بند بیا اسټرسک ورکوم او د سیلز کالم ورته مکمل انتخاب کړم د F4 بټن پس کې کاغم چې لاک شي په ریفرنسز کې که څه مشکل لري د ایکسل بیسکس لومړنی درس خامخا وګورئ قوس بند کوم ورکوم او د ویلیو فالس دپاره ورته هم دغه فنکشن بیا کاپی کوم کنټرول سی د ویلیو فالس ارګومنټ کې ورته همدا هم پیسټ کوم کنټرول وی او د دې سیلز کالم پر ځای به ورته د پروفیټ کالم انتخاب کړم F4 بټن پس کې کاغم چې لاک شي او د دې سیلز ویلیو پر ځای ورته د پروفیټ ویلیو انتخاب کړم په اخره کې ورته بیا کوم ورکوم او په ویلیو فالس کې ورته چې بیا راته خالی سیل راکوه قوس بند بیا قوس بند انټر ګورې خالی سیل راته راواخیسته ځکه دلته مې ورته هیڅ هم نه دی انتخاب کړي که چیرته په دې سیل کې ورته سیلز انتخاب کړم نو دلته به راته د دې پروینس د دې ډسټرکټ د سیلز اماؤنټ راوباسي او که چیرته ورته پروفیټ انتخاب کړم بیا به راته د همدې پروینس د دې ډسټرکټ د پروفیټ اماؤنټ راوباسي په دې سیل کې ورته د پکتیکا پر ځای غزنی انتخاب کړم او په ډسټرکټ کې هم ورته غزنی انتخابوم ګورې په پروفیټ کې راته 40 راکړه دلته که وګورو غزنی پروفیټ 40 کیږي که چیرته د پروفیټ پر ځای ورته سیلز انتخاب کړم ګورې 20 راواخیسته دلته که وګورو د غزنی د سیلز اماؤنټ 20 کیږي او دې عدادو ته مو که پام وي هر سیل چې زه اپډیټ کړم دا عداد هم ورسره په خپل اپډیټ کیږي دا درس تر همدې ځای وکړو ویډیو هم خوښه شوې ویډیو د سره لایک کړئ ملګرو سره شریک کړئ او د آینده درسونو لپاره چینل سبسکرایب کړئ ډیره زیاته مننه